مولانا صاحب چې د وظیفو نه علاوه چې ماله وظیفه راوړی او ماله چانده راوړی تا کوم مدرسې نه انجینیر ورکړی تا کومې مدرسې نه اوسه پورې ډاکټر ورکړی تا کومې مدرسې نه اوسه پورې ساینسدان ورکړی تا کومې مدرسې نه اوسه پورې میجر ورکړی تا کومې مدرسې نه اوسه پورې اے سی ورکړی تا کومې مدرسې نه اوسه پورې ڈی سی ورکړی خو چې ورکړی دی رې یو خوار او بے روزگار داسې کس دې ورکړی دی چې هغه بیا په خپله باندې هم ځان نشي ساتلی دیکھ قرآن ختم کر دادی کم سے تیار شو مدرسہ کی کم سے ہاں حافظ امت مدرسی ورک قاری صاحب امت مدرسی ورک شیخ القرآن امت مدرسی ورک شیخ الحدیث امت مدرسی ورک حافظ صاحب قاری صاحب امت مدرسی ورک مجاہد امت مدرسی ورک مبلغ امت مدرسی ورک خطیب امت مدرسی ورک غازی امت مدرسی ورک مجاہد امت مدرسی ورک میں بیا ورا تور پٹکی والا ملا عمر امت مدرسی ورک سپین پٹکی والا حاجی عبد الوہاب صاحب امت مدرسی ورک سیال پٹکی والا امام انقلاب قائد جمعیت امت مدرسی ورک دا ٹول ٹول انقلاب دا مدرسی برکت دی دا صدی ما تے او کسوی ملا عمر انقلاب را وسط مائن نجی دا ملا کم سے تیاری کی کالج کی پٹکی کی تیاری کی دکان کی سکول کی کالج کی مدرسہ کی نشی ملا عمر امت تا مدرسی ورکن جواب راکا انقلاب مدرسی سر راغ انقلاب ماتے او کسوی مپکر اسلام مبتی محمود سے انقلاب راستمائی نجی زد جماعتون خبری نکم دا تنظیمون خبری نکم دا پاٹو خبری نکم ہاں ز اجتماعی خبرکم زد جامعیت خبرکم زد جمعیت خبرکم سمجھنے والے سمجھ کم مانا لے ٹولی پٹکے گی زر اجتماعی خبرکم ماتوی مپکر اسلام مبتی محمود سے انقلاب مائنہ جی مبتی سے امت تا مدرسی ورکڑی بھائی انقلاب سے سر راغی ماتے او کسوی دعوت و تبلیغ سے انقلاب راغی مائنہ جی پتوان لگوے کافر منکے مسئلہ پورا ہو رہے پنجاب کے سڑی تے چاویس تا سنم دے گو تے خدا خلق پیرا باندے کے سمیں او ڈباو دیو تے ظالمان پری میں دے پورو نم دے تواخ لمنم میں خدا بخش دے مسئلہ پورا ہو رہا ماتے اوکا سوئی دعوت و تبلیغ سر انقلاب راغی مائن نجی دعوت منم تبلیغ منم چلہ منم سیروزم منم ستاسو شبی جمعی کو شبی تواری شبی اتوار منم شبی جمعہ منم سلور میاشت منم گش منم مشورہ منم مراقب منم حکایت صحابہ منم فضائل قرآن فضائل درود فضائل نماز فضائل رمضان موجود پستی کا واحد علاج منم چلہ منم سیروزہ منم منگل جوڑ منم پرانا کا جوڑ منم اجتماع منم مستورات و کار منم سلور میاشت منم چلہ منم سیروزہ منم شپگ نمبری منم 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 دا ٹول من زیاد پکی اکرام مسلم منم کا پتا سو کی چاہ زما اک تباک دعوت منم تبلیغ منم چلہ منم خامیر سیب دعوت و تبلیغ سر انقلاب نہیں دراغلی دعوت و تبلیغ شروع کری مولانا الیاس کان دہلوی رحمت اللہ علیہ دی اور مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ امت مسلمت مدرسی ورکڑی نبی آوایا انقلاب مدرسی سر راغلی انقلاب کدہ دیوبن مدرسہ نوا مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ بابو چی مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ